منزه هغه په الله اکبر باندې کی او اختتامي بس کی په السلام علیکم ورحمت الله باندې کی منزنه چې وزي په سلام بوزي اوس شړې دې بالکل دې سلام ګرځول نه مخ کې ودس مات شو منزه څه شو منزه ولا شو دې وز د منز بیا کی بالکل سلامي ګرځو ودس مات شو دې بده منز بیا کی زکه چې دې منز پوره کړې نه دې الفصل الثالث کی حدیث ته عن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج الى الصلاه پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوپير د منزله پر روته فلما كبر كلج الله اكبر وي د منزله پر انصرف بي روان شو يعني منزك ننوتو روان شو واوما اليهم ان كما كنتم او صحابه کرامو ته اشاره وکړه چې دته شان پاتې شي لکه څنګه چې یې یعنی ودرېږي انتظار وکړي ثم خرج فاغتسل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووتو غسل یې وکړو ثم جاء وراسه یقطر به پیغمبر صلی الله علیه وسلم منزل راغی او د سر د ویښتو نه اوبه اوبه څڅېدي فلم فصلى بهم امامتي بركره فلما صلى كلج منزكو ويدوي اني كنت جنوبا زد جنابت بحالات كيوما فنسيت ان اغتسل راني هيرشي وجي غسل كما رواه احمد ده حديث امام احمد بن حنبل رحمه الله رواه حديث كي ديري مشاريري لو دقشان روايتنا منغا كتاب سيد البخاري بدوره كي منغا ويلو وای کی دې سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له منځ ته ننوتې نه وو او تر هیڅ شنو لار غسل وکړه جدا واقع ده دا جدا واقع ده دې کې منځ ته صحابه کرام نه ننوتې دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم منځ ته ننوتې وایي کوم تر هیڅ شو نو به خلکو ته اشاره وکړي چې تاسو په دې ځی پاتې شي لار غسل وکړه راغې او به منځ وکړه امامتی ابو له ورکړه په دې کې د مسلې ثابت شو چې ګوره کته امام او که مقتدی او چې او دستې مات شو نو څه شو مات شو ناروا دي په دې حال کې به مونځ کول بله مسله پیغمبر صلی الله علیه وسلم انسان دی هیر وته کیږي سهو ته راځي دغه نه د خبره هیره شو جنابت په حالات کې خو پیغمبرانو باندې جنابت څنګه راځي چې د خپل کورواله سره کورواله او کینور په وې دي جنابت نه راځي چې په خوب کې په وې او دس پیغمبرانو باندې په خوب کې او دس نه وړي او د دې سده له سبب او دس وړي د کورواري درس نو به به تیر شو حدین دم سلم ګور دن نه به پرتر کې جوهر سوچ وته او کې د دې دم ثابت شو چې جنابت په حالت کې ګرځې دره ګرځې د خبرې ترې دسې یی دې ځکه خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې غیر شو ده چته جنابت وته وختي شری دي او په منځ کې په هغه خبرېم کړی دي د وړو سره نه استه ده بي بيانو سره نه استه کې دي شو ته په کې بهر ته را خبره تیسه شو هغه تی را شو دا کوم خلک چې هدي سنن نه خبر نو د دوی د ډکوسلې چې ووري او د دوی د خبرې چوري انسان نه خنده ورش د مسی نبوي امام فضيله الشيخ عبد الرحمن الحذيفي علي بن عبد الرحمن الحذيفي مش الامام ده مدينه ده غي ويديو ده منزل تودري او بيوت رئيسي زما او دس نشتي لا بقى سبيكر كي هو يزر ازم الا رجع ودسو كيراش ده بقى جاهلان بوري خان دي ده كم تي متعصبين دي او تقريد ده بطي بسرق برتو ده بقى نوي طريقه روته لیکن دوی خبر نہیں دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخبر حدیثی کری وعن جابر رضی اللہ عن جابر رضی اللہ عنہ حدیث دے وکنت اصلی الظہر مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ما سبقین موسکو فآخذ قبضة من الحصى لتبرد فی کفی ما بد زن سر پلاس کی کانی را غستو دیسی چنب مجھوڑ کرو پلاس کو منی ولو چی یخشی جلسشي يخشي أضعها لجبهتي بيبا ما دخبل تنديب ريزيكي كي خودو أسجد عليها لشدة الحر بيبا بما سجده لك ولا سد لا سد
ډیر ګرمۍ دلاسه رواه ابو داود وروا النسائي نحوه ده دسې کول جایز دي عذر دی عذر هغه بیان کو چې ګرمي به څه وه ګرمي به ډېره زیاته وه ځمکې به سم تپ کوه سمه بس پوټ کېده نو ما به ځان سره د کاڼي لږ په لاس کې ونیوو لږ ساتله چې داسې شي یخ شي نو چې کله به یخ شو بیا مې ځان ته کېښودو سجدې په دې ځکې بیا په سجده ولګوله وعن ابي الدرداء رضي الله عنه ابو الدرداء رضي الله عنه روايته وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوپر موسكو فسمعناه يقول يمن بمنزكي ورد جاغداوي اعوذ بالله منك زب الله پوری پناني سمستانا بمنزكي وي ثم قال بيدوي العنك بلعنة الله پتابانی زدا الله لعنت وی مدری پیری وی پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا خبر وکړه وبسط یده کانه یتناول شیئا او دخل لس دا ورغوی دې کولو کله کس شی چرانیسی فلما فرغ من الصلاه کله چې منزل فارغ شو مونږ ته چې یا رسول الله قد سمعناك تقول في الصلاه شيئا لم نسمعك تقوله قبل ذلك ورايناك بسطت يدك يا رسول الله مونږ ته ولیدې په منځ کې دې هغه خبرې وکړې چې مخکې دې نه دي کړې او لاستم دي چې کولا او کوسدي راني وو وتوي ان عدو الله ابليس جاء بشهاب من نار ليجعله في وجهي دا الله دشمن ابليس راغلی و د ځان سره د اور یو شغلم راوړی وه چې زما مخې ته به دې منځ کې راغوزار کړي د مونځ راباندې خرابو نو یما ورته ده وي چې اعوذ بالله منك ثلاث مرات درې پرې مې ورته ده وي بیا مې ورته ده وي چې العنك بلعنة الله التامة زه تا باندې د الله هغه پوره پوره لعنتونه ویم فلم یستاخر نو هغه شاته نه شو بیا مې درې پیرې دا خبره وکړه ثم اردت ان اخذه بیا مې وغوښته چې ویني سما والله لولا دعوة اخينا سليمان د سليمان علیه السلام هغه دعا نه وې لاصبح موثقا يلعب به ولدان اهل المدينه نو ما به دلته رښتینې پورې تړلې وې او بیا به سحر له د مدینې د ماشومانو لوبې کړی وې رواه مسلم د حدیث من مسلم رحم الله راوړي چې حدیث موږ سره مخکې تیر شوی کنه تیر شوی ځکه بعض علما له دا وي هغه جدا واقع او دا جدا ده ځکه چې دیک الفاظ لږ بدل دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دا واقع او دوه پیرې راغلي دي سليمان علیه السلام دعا سوا يلا ما لديش